یو کومز کنه میگه ولاد نو اچ پرتیزونو دخ پکیدم ددین نه نه ستا په کونه ټوخ پکیدم او په خوې ګمتا پرې دې په ګوښه کې سم او تو په ما د شیرزاد نشم راځي ولاد تاسو ما بیا سم من چې شرم پرده مې دلو ولر څه به د ما بین لاړ شي تشناب کے پاتے کی گمرا چکر ہوا کرنا انسان کی وہ کیٹا دو یو بل چی شہ دے وا دے دا چ ماڑا قصہ کی ما گرزے گا تے دنیا تے چیش دا پار راغلی زو او ارنے کا تے دے پتی شے والا گو دا سودا دا وے ودی سی اتیو تا جوڑ شو پدی جنے بنے ور منڈا او کدی سی وے منڈو والا کارونه منډه کوم ما سدنی نه خان دومره درته ویم چې سبب په فاریو کې ګرځي نور دی خوخه